بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نننه ویډیو زما خصوصي د یوټیوب په اړه د یوټیوب نه خلک پیسې څنګه ګټي او یوټیوب پیسې ولې ګټي نه دوه خبرې ټول نو اول خدای خبره ده چې دنیا روټین ته وګوري مطلب دا چې ته یو کس ته پیدا ورکې څومره چې ته یو کس ته پیدا ورکې نو هغه په بدله کې تاته پیسې ملي ٹھیک شو دا ډیلی روټین دی خلک کاروبارونه کوي مختلفو نوکرۍ کوي پوه شوې مختلف جابس کوي دغه شان ته یوټیوب پلیټفارم دی د ارننګ لپاره نو ته سوچ وکړه چې مطلب یوټیوب باندې خلک نن سبا خلکو ته څنګه پیدا رسیږي نو پیدا دې څه رسیږي چې څوک د فنی ویډیو په ذریعہ باندې خلک مطلب دا چې خوشحالي وخاندي خوشحاله شي کپ شپ پہ اڈے گی خلق دویم دغه مطلب سبق آموز ویڈیوگان خلق جوڑی آگے خلق تو سبق ملاوے گی مطلب دا چې دسی کول پکار دی دسی کول پکار دی دسی کول پکار دی دریم مختلف ایموشنل ویڈیوز دی سړی جذبات مطلب دا سړی په جذباتو کې راشي نور انتہائی څوک ڈرامے جوڑی څوک فلمونه جوڑی څوک څه جوڑی دا یو انسان ته د مطلب دا چې د وخت تیرول د پاره دغه لپاره مطلب دا چې یو پیدا رسی او دغه په بدله کې مطلب دا چې یوټیوب درا مکه دا پیمنٹ ورته کی مطلب مې د خبره دار چې زمونږ په معاشره کې ډېر خلکو زموږ د مخې یوټیوب چینل جوړ کړی دی او ډېر سټوډنټانو په کوم یوټیوب چینل جوړ کړی دی پروفیسرانو په کوم جوړ کړی دی لیکچرانو په کوم جوړ کړی دی استادانو په کوم جوړ کړی دی خو هغوی خپل ځای ولاړ دي خپل کار یې پرېښی دی مطلب دا دی چې وی چې مطلب کامیابیږي نه او داسې هغسې که نه مختلف د مایوسۍ ښکار نو زه هغوی ته وایم چې مهرباني وکړئ د مایوسۍ ښکار کېږئ ما خپل کار جاری وساتئ او سپیشل کم سټوډنټان چې وی چې زه یوټیوب نه پیسې وګټم د هغوی لپاره دا بهترین د پیسو د ګټلو ذریعه ده فار ایگزامپل یو سټوډنټ دی د هغه سره یو سکل دی کمپیوټر سکل دی یو خو ډیګري دی ورسره په سبجیکټ باندې ښه پوهېږي په هغې باندې د سټارټنګ نه مطلب دا دی چې شروع کی دا شان چې بل اونر دی ورسره چې څه قسمه اونر د ده سره دی څه قسمه د هغې دی د شروع نه والا او زه دې پکې پاخه نوي نوي چې څه پکې راځي مطلب جدید ټیکنالوجي سره چې مطلب یا دور جدید سره چې سمه ته معاشره کې د ضرورت مطابق دغه راځي هغه د هغې مطابق دی مطلب دا چې هغه خپل سکل دی په دې کې مطلب دا چې ظاهري نو زیات خلک پنی طرف ته روان دي څوک دغه طرف ته روان دي مهرباني وکړئ نن سبا خلک زیات تر لرننګ چیرې کنه یوټیوب مې کې هر سړی بس وی چې کېدنه ته مزه سکول ته مزه کالج ته مزه اسائنمنټ دی د دې پلانې شي طریقه په یوټیوب باندې شته پلانې کنه نو چې د هر یو سړی مطلب دا دی چې یوټیوب طرف ته مخه ده تاسو په دې خبرې باندې پوه شئ چې مطلب دا دی چې دا وخت اهم ضرورت دی یو ښه پلیټفارم دی نو دا ډېر ښه استعمالول غواړي او د دې نه مطلب دا دی چې په دې د خپل سکل مطلب دا دی چې خپل دغه وکړي خپل سکل په بنیاد باندې یوټیوب چینل کولاو کې او ماهی ته پکې ځای نو یو کس کو وایي چې مطلب ما ته سبسکرایبر نه ملاویږي ما ته ټایم واچ نه ملاویږي نو اسې خوش خبره ما چاته محنت کوي چې زما یوټیوب چینل سبسکرایب کړي ما چاته وایي ما وایي چې زما مطلب دا دی چې یوټیوب چینل ګوره نه چې ستا د یوټیوب د چینل نه چاته پیدا ورسېده نو د یاد ساته هغه به په خپله سبسکرایب کړي هغه به په خپله ګوري ټیک شو او بل ته به هم وي چې دا پلانې کس داس چینل چې دا وګوره په دې کې دا پیدا را په دې کې دا پیدا
زما یو ځل بیا ریکوست دی چې مطلب د یوټیوب نه پیدا والے پوه شوې او خپل وخت مخ راغی ستا سره یو گھنٹہ را دو گھنٹې دی روغ ورځ دا اتوار ورځ دا فار ایگزامپل چھٹی ده نو بس تو څنګه کو د خپل کلی په خپلوالی باندې ویډیو جوړو د خپل معاشرے کې چې څو خکیږي په هغې باندې ویډیو جوړو بد بالکل مروجته وی ښه روجته وی چې مطلب د خلق ښه طرف ته روان شي خوالی ډیر شي نو مینه محبت سے وا شي نو الله کې نو مطلب دا چې مونږه ترقی کوو کچری فرض کې دا نه وي تو جو خلق بد رہو چاہتا ہے پلانے سڑے بد کی ڈنگے سڑے بد کی نو ان شاء اللہ چی مطلب دار چیز سڑے بہ چر تک کامیاب نہیں اور آگے سڑے بہ کامیابی کے کم خلق چی مطلب دار خلق کو خرا چاہتی نو خچ سمرہ ڈیرے گی نو خیر بت خورے گی اور نور سدی سے خاص نشتا نئے ویڈیو میں ان شاء اللہ چی بیا نو مختلف ایجوکیشن کہ جس عمر مطلب اسٹوڈنٹان تو مسائل غریب بار کے بجور ان شاء اللہ انہوں نے ویڈیو پارا ڈیرا شکریہ ڈیرا من اللہ پامان.